نو نور چی کلیوال یم د غریم خو دوه مخه سړی نه یم زما بخت راویخیږي ز بخاور کې ودیم زما بخت راویخیږي ز بخاور کې ودیم د غنمو په مثال یم ز چاودلې خاص په زړه یم ته خبرې د مودونه په عذاب د بیلتانې یم مونږ به دواړه خاورې کیږو نه به ته یې نه به زه یم زه د سترګو په جهاد کې شهید شوی په بانه یم زه د سترګو په جهاد کې شهید شوی په بانه یم زړه مې سپین دی بې جانه خو د رنګ لږ سپیره یم